نن کوم مسائل دی غدا دوی او د علاج حواله سره دی. دا علاج او دوی دا شریعت ولې مشروع ګرځولې؟ حکمت یې څه دی؟ اسلام یو فطرتی دین دی او قدم په قدم باندې د انساني ضرورتو خیال ساتي، او یو انسان خپل ځان خپل باندې مشقت کی واچی او د الله پاک نعمتونو نه خپل ځان محرومه کی په ځان حرام کی، د دې درس اسلام نه ورغي، بلکې د الله څومره نعمتونه دي دینه فایده او چتول پکار دي، او پکار دي چې انسان دینه استفاده وکي. او د الله په قانون کې د انسان وجود او د دې زندگی دا د الله رب العزت امانت دی، او د دې حفاظت صرف دا نه چې ضروری ده، بلکې انساني فطرت هم دا تقاضا کوي. دیو جنا ضروری ده دا چې د خپل صحت خیال نه ساتل دا امانت کې خیانت دی او حق تلفی ده. دی تصور د تحت اسلام فنی طب او علاج معالجه حوصله افزائی کی، اور علاج نہ صرف جائز بلکہ بعض حالاتو کے واجب اور ضروری اعلان کی. ہاں دا یقین بساتے چہ شفا اور کولو والا بہر حال اللہ رب العزت ذات تے، اور علاج اور دوئی دے بندے بھی یقین نہ ساتے. فتاوی عالمگیری لیکلی الاشتغال و بے تداوی لا بأس بھی، دوئی سے رخ پل زان مشغول استیاغ سے استعمال دے کسا خبر نشتا. اذا اعتقد ان شافی هو اللہ، چې کله عقیده دا وي چې شفا ورکولو والا څوک دی؟ الله رب العزت. و انه جعل الدواء سببا، اور د دوی الله په کیجت کړي پیدا کړي دا نه دا ضرورت په درجه کې ده. اور قران دې خبره طرف ته اشاره کړي، ابراهيم عليه الصلاه والسلام څه فرمایي؟ و اذا مرضت فهو يشفين، یا الله چې زه بیمار شم ماته شفا ته راکړي، نه شفا ورکولو والا الله رب العزت دی. دوی استعمال شرن جائز دی که جائز ندی؟ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ روایت تھی، وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمیلو ان اللہ انزل الداء والدواء، اللہ رب العزت بیماری هم نزل کری دا اور دوئی هم نزل کری دا. وجعل لکل داء دواء، اور ہر بیماری دا پر دوا پیدا کری دا. فتداووا، تاسو ای دوئی استعمالوی علاج کوی. ولا تتدا وو بحرام، خو حرام شی سره علاج مکوي. ګوره علاج اور دوی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حکم کړی چې کوي، خو حرام شی سره نه. اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته یو دی هتی سره رالو ته پوس یو کو، یا رسول الله انا تداوا، ایا رسول الله موږ دوی استعمال کو؟ فقال تداوو، پیغمبر علیہ السلام تو فرمیلو او دوی استعمال کې. فان الله تعالی لم يزع داء، الله رب العزت سیوا بیماری نه ده نازل کړي، الا وضع له دواء، چې غیر پر دوی هم نوی علاج کړي پیدا کړي. غیر داء واحد، سر یو بیماری ده چې غیر علاج نشتا. فقال پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمیلو الحرم، بوډاواله د بوډاواله علاج نشتا. اور یو روایت کې راغلی الموت، مرگ علاج نشتا. نور چې دنیا ته کومه بیماری زی دی د علاج برزی د حدیث نه ثابت دی. کرونا راغله، الله پاک ورته ایجاد اجی راغلو، نه چې کومه بیماری دنیا کې رزی ساره بنه پریشانه کیږي چې د علاج نشتا. د دې حدیث نه دا معلومی کی چې هر بیماری علاج الله رب العزت پیدا کړی دی. او مو پښتو کې وای چې کاغر ډیر اوچه سي د سر د پاسه لاروي کې بیماری، هر څنګه بیماری الله نه بغواړي نه، خو علاج شتا دی دنیا کې. ابي ځان ته خبره چې علاج ډیر ګران دی، سړی نشي کولای، یا یو علاج ډیر وس نه بار دی، ابي ځان له خبره ده، خو نور علاج شتا دی. اندغرنګي تعویز دم اور قرآنی آیات اذکار سره علاج معالجی اجازت هم شته، اور د دې تفصیل به ان شاء الله سبا راځي، ٹھیک ده. اندغرنګي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل باندې حجامه کړی دا، یخ یوبې استعمال کړی، مالګه استعمال کړی، کجوره استعمال کړی، نور چیزونه علاج په تور باندې استعمال کړی. اور اخیر عمر کې حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د عربو مختلف طبیبانو نه نسخه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د علاج لپاره استعمال کړی دي، اور حدیثو کتابونو کې هغه تفصیل شته دي. بیا دوی اور علاج معالجه شرعی حکم، چې کله انساني جسم ته یو بیماری ولګي اور دینه دا ضرر لري کول غوړي دي، ته دا ولګي دفع ضرر، یعنی خپل ځان د تکلیف لري کول، د دې لپاره علاج دوی اور تغذی د درې درجات دي، اور دی درې قسمونه جوړیږي. پہلا قسم لگ دی پنځان پوي کې، پہلا قسم هغه دی چې داسې اسباب اختیارول چې هغه کې د ضرر د فقیدلو یقیني
علاج وی یعنی مطمئن وی چې دا شی زه استعمال کوم یقیني طور به ماته صحت ملويږي لکه اوبو څکل سره تند ختميږي اور خوراک کول سره لګه ختميږي اندغه رنګي یو دوی قطعی طور باندې چې دیو مرض د پرا دوی شفا ګرځیدل شي نه د سه اسباب اختیارول واجب دي ټیک ته کنه دا خامخ اوس علاج کوي چې کله تا پته ولګي چې دی شي نه خامخ ټیکيګم دا زما علاج دي دی اسباب پر خودل دا د توکو دا اسباب پرې دې او چې زه توکل کوم نه دا حرام او غیر دانشمندانه فعل دي خر ته پته چې دی سي کې زما علاج نه چې دا نه خورم اور ولی چې دی افالو کې شفا الله رب العزت په حکم سره دا اور دی پر خودلو کې د سیدا کچره انسان دا پر خودلو عمر شونه دی بندا ګناګار دی ولی قران اعلان کړي ولا تلقو بيدیکم الى التهلکه تاسو خپل ځنو په خپل باندې هلاکت کې ما اچوي اندارنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سې زیت اترو نه منه فرمایي چې دلته یو وبي بيماري لګیدلی وي چې تلار چې تاته بيماري ولګي اور د مر خطر وي ولی علامه قرطبي رحمت الله علیه نقل کړي فإن صيانة النفس عن المكروه واجبة غیر پسندیده نخوغه شي نه ځان ساتل دا واجب دي دویم قسم هغه اسباب اختیارول چې هغه کې د ضرر د فقیدو د تکلیف د فقیدلو غالب ګمان وي او تجربه او مشاهده په غیبه دی گواوی لکه ډاکټري علاج کول نسخه استعمالول اور عرف کې کمی مشهوري ټوټکی دي دا استعمالول قبضه کې ګرمۍ شي الته د غی علاج په یخوالي سره کول اور یخی غذایانه اور بیا چې قبضه یخ وي الته کې ګرم خوراکونه کول دی اسباب او استعمال دا د توکل خلاف نه دي اور د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا فرمایل تا دا وو دا حکم غالبا د دې اسباب متعلق فرمایل دي د دې اسباب پر خودل نہ کچری وسړی مړ شو نه ګونګار خونه دی خدای اختیار دا اسباب اختیارول واجب خونه دی خو باز احوالو کې اور افراد او اعتبار سره دا بهتر او افضل دی کم ځکه یخنی دا اور بچکیدو د پر یو ګرن خوراک ته ګرن خوراک کوا کنه اوس ګرن خوراک کول در باندې واجب نه دی شریعت اعتبار سره افضل او بهتر خامخادی کولی پکار دی دریم قسم اختیارول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت د متوکلینو اکثر پر خودلی دی نه دی کړی کول اور اندغان کې داغ لګول نه لګول داغ ستوي مخکې زمانه کې سوق زخمی شوی نو اوس باندې ګرمه کا زخم باندې بوله غول وینه بغي سره بند شو د مخکې زمانه کې اوس ختم شوی دی بیا چې کوم دوی استعمالي غي متعلق اصول باندې ځان پوي کا پہلا نمبر بیندا چې دوی نجس نه وي ناپاک شي نه وي دیو جن فقها ولیکلی چې د خنزیر نہ مطلقاً فائدہ اوچتول حرام دی نی غخه نی اډوکه نی ویخته ایس نشی استعمالونه اندارنګ د مردار زنور غخه اور اډوکه چغه باندې د واز گی غخه لګیدلی وی اغه سره علاج کول دا حرام دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خبیث اور د نجس ناپاک چیز نه د وینو د وی په تور باندې استعمال کول نه منع فرمیلی دا دیم دا چې د دوی حرامه نه وی اگر چې فی نفسی غا ناپاک نه وی یعنی د وی حرام ده اگر چې پاکه ده بعضی چیزونه پاک وي خو حرام وي لکه د خوره خوړل خوري باندې موږ مسکو ده پاکه ده خو دې خوړل حرام دي نو لکه انساني اعضا د خزه په یعنی شوده اور د حلال او زنورو تشه متیازي ولې دکې فقاو اختلاف دي بعضوي حلال دي بعضوي پاکي دي بعضوي نه پاکي دي ټیک شو که اختلاف خو پکې شته کنه انده رنګ د اسولا غوخه اور یاد خری ولا کمی پیدی شودی دی دا بغیر ضرورت دین دوی جوړول دا حرام دی دریم قسم چې کم شیز نه دوی جوړیږي غی انسانی طبیعت باندې بوج نه رولی لکه چیندخ اور مار اور شکون اور نور کم حشرات الارضی حشرات الارض مطلب دا لاړم چرمخکه ماشه مچر دا شیزونه ٹھیک شو کنه دا ټول دی کې رزی د دې اجزا یا تیلو سره علاج معالجه کول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د چیندخ اور د تریاق یعنی زهریلی زناورو اجزا نه کم زهر خدمی دوره د وینې و غیره جوړیږي او نور خبیث چیزونو سره علاج کول نه منع فرمایلی خدا عام حالات او خبره ده کچری ضرورت په وخت کې د استعمال کو نه به ټیک دی ټیک شو ضرورت وخت کې به شي دی جایز دی سلورم نمبر باندې دا چې دې چیزونو سره علاج اور دوی دا اختیارول دا جایز دي چې هغه کې فائدې ملوي دو غالب ګمان وي یا تجربه نه غو مفید ثابت شي وي نو کچره
یو شی دسی وی چې هغه تکلیف رسی او د زندگی ختمی دو یقین وی پکې دغه استعمال د خودکشی ده. او پیغمبر علی السلام فرمایلی دي چې کم سړی زهر وس کی دا به همیشه د پر جهنم کی وی او دی باندې به دا زهر بار بار سکله ورمنیس کولای کیږي په زور. ټیک شو کنه؟ دا خودکشی ځکه حرام ده. کم سړی خودکشی وکړه قبر تلړ او ټول عمر به باندې به عذاب کې مبتلا وي. د دې خلاف پیغمبر علی السلام سوزلی حجامه کړی دا د دې ترغیبی چلولې او د دې مفید کېدل د تجربې نه ثابت دي. ټیک شو؟ حجامه لګي مخکې 70 روپۍ او 100 روپۍ کا غالبا دلته هنګو کې مختلف ځینو کې سنټری دي. کم ځای کې درته تکلیفي کم اندام د خوګي کې باندې حجامه ولګ او الله پاک بده ټیک کړي ان شاء الله. اندارنګ حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ زخم نه وینه روانه و ودریدانه نه داغ لګول حکم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کو چې دې ته داغ ولګوي. حالانکه نور احادیث کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د داغ لګولونه ناخوخي اظهار کړي چې دا ټیک نه دی منې فرمایلي. خودوینی یې سریدو د پر کچري داغ لګولونه فایده وی او تجربه نه ثابت نه بیا پکې گنجائش تا دي. پنځم نمبر باندې دا چې دوی او علاج معالجه باندې به قطعی یقین نه ساتي بلکې دا به چې د الله طرف نه شفا ده او الله ورکولو والا شفا ده او دا یقین به ساتي چې شفا ده الله طرف نه ده زسر د سبب په درجه کې استعمالو نه بیا ټیک ده. علاج دوه قسمونه دي. یو کله کله علاج په فعل سر یعنی دوی وغیرہ سره چې استعمال کیږي سره ټیشي. دویم دا کله کله په ترک سره سره ټیشي لکه پاریز کول او دا دوړ د پیغمبر علی السلام نه ثابت دي. د وی استعمال کړي پاریزینګ کړي دي. پیغمبر علی السلام مختلف غذایانی استعمال کړي حجامه لګولي داغ په ذریعے سره علاج فرمایله او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله بیماری نه ټیک شوی کجوري خورلې نه پیغمبر علی السلام دوه فرمایله ما یا علی ودریگا صبر وکا یا علی رضی اللہ تعالی عنہ انک ناقهن تد دی بیماری وجنا کمزور شوی یعنی دوباره ما خورا اوس جوړ شوی او کدا د کجوری د استعمال کی دوباره بیا بیماری نګوره دا پریز دی چې ډاکټر دوی دا شیز ما خورا غو نه خوري دا بل پرش مریضانو دوی چې چولې ما خورا پروژې ما دی باندې چې ماشمه نه ویلی ټه اور ویني تیری ورته چې شوګر دی خوګه ماسه چې یو کپ خدود پتی خوګه چې د ګوړې ولا نیس کری ګټه اور ویني تیری او به ځان ته تکلیف جوړ کړي کور ولا اور باندې تکلیف دی نه دا ګوره شریعت درته ویلی چې ګوره پیغمبر اسلامي حضرت علی منی کړه دی ما ودرېګه ودرېګه کجوره خوړه منی کو دا ما خو اوس جوړ شي کده خوړې بیا بیماری کې دا ګوره پریز تاکید دی دیک علاج مختلف صورتونه دي. کله کله دا علاج په جماداتو سره وي سونا چاندی وسپنا کانه کدا چرې علاج کې استعمالي کې ټیک دی ولی ساسو پرشونه په دې وسپنو نه کیږي ټیک دی نو اپریشن وغیرہ کې د استعمال جایز دی. اندغه رنګي غاخ کې مصنوعي اعضاو کې اډوکو کې دا د دی پلیټونه لګول هم اجازه شته. دا اډوکه ما چې دی کې بیا پلیټونه را ډولېږي دا ټیک دی وسپنی والا کدا د سروز او سپینو ضروري خیر دی. او پیغمبر علیه السلام په خپل باندې حضرت جعفر رضی الله تعالی عنہ د چاندی والا اور دی د بعد د سونی والا مصنوعي پوزه لګولو اجازه کړو. دا جعفر رضی الله تعالی عنہ یو صحابي دی جهاد کې جنگیدلو توري سره گزارو باندې کافران وکونه د پوزه کټ شو بدل بده خړې دو. نو پیغمبر علیه السلام ته ویل چې یا رسول الله دا پوزه ما جهاد کې کټ شوی خلک را پورې خاندي څنګه چلو کوم. نو پیغمبر علیه السلام ته فرمایلو چې چاندی والا پوزه ولګو نظرګر تلاړو ناپیو نواصلو پوزه ولګوله شغه ولګوله دي کې خو ګندګي وی نغین ډیر زیاته بدبو راتله. بیا پیغمبر علیه السلام ترالو چې یا رسول الله د سروز ورو پوزه م لګولي خو دي کې بدبو ډیر ده. نو پیغمبر علیه السلام ته بیا سونی ولا د لګولو اجازه ته کړی دي یو خاص اوزو دي ټیک ته کنه. خدا خبره ذهن کې وی چې نرینه او د پاره سونه په هغه وخت کې استعمال جایز دي چې کلا چاندی وسپنا او کانی وغیرہ سره علاج ممکن نه وي. ګوره دلته اول چاندی استعمال کا چې چاندی سره ټیک نشو نو به ورته چې خیر دی او سونه استعمال کا. حدیث کې د حضرت ارفجار رضی الله تعالی عنہ سره دا واقعیا پیښې و چې د چاندی کما پوزا لګول او غینه بدبو پیدا کیده نبی ورته د سونی ولا لګولو اجازه کړو. نه ارفجار رضی الله تعالی عنہ یو ثابت شوی دی. دیم نباتاتو سره د جړی بوټی نه دی ادل لکه شرک عمره کم علاج کی سیدا چرتا بوټی دی ټک لانګریانی رخصی ټکئی ندی سره چې کمی د ویری جوړی کی دان ټیک دی ولی
شری قاعده ده ده لان الاصل في الاشياء اباحه چې اصل شی زونو کې اباحه والے دي مباح ته استعمال ټیک ته خوش کله او به نصر شی غبیا حرام وګرځي خو درو صورتونو کې به دا جړی بوټیا نه استعماله پہلا نمبر مې کچری دي کې نشوا نو کل مسکر حرام نہ ہر نشہ آور چیز حرام ہے ددی حدیث کرا لو دا بنا استعمال ہے دویم دا چی غاز زہری لیوی اور کہ دے انسان دا قتل او خطر وی نبیان جیز نہ دی ولی قران کی حکم دی ولا تلقو بیدیکم الى تهلک خپل ځان بخپل باندې ہلاکت کینا چے او دریم دا کچری غا خراب شی او بدبوشی نبی بھی استعمال نہ کے ولی قران حکم کڑے و یحرم علیم الخبائث حرم کڑی شی دی تاسو باندې گند شی زونه چیو شی خراب شو غا بدبو کی کنا غینہ بزان ساتي دی مذکورہ دا کم دری اصول ذکر کرے شو دا عام حالات کی دی اضطراری حالت کے نشے والا چیز استعمال اول خبیث چیز ناپاک اور بطور علاج زہریلی چیزوں استعمال جائز دے بات کے حکم روان دے التے در توائم سیدہ سلورا نمبر باندے حیوانات و اجزا زنور والا اجزا استعمال ٹھیک دے کہ ٹھیک نہ دے دی بارے کے قاعدہ دادا کہ حلال زنور بھی اور شرعی طریقے سے رسبہ کرے شی ندغہ ہر ہر جز نہ فائدہ اچتول اور دوئی دا ٹھیک دے اور کچرے زناور مردار بھی حرام بھی حرام زناور دے یا حلال دے خو شری طریقے سے زبر نہ کڑے شی نہ دغه اڈوکی اور دویختو نہ دوی علاج کول دا جائز دی خدغه وخه دغه وینا دغه چربی اور وازگا وغیرہ عام حالاتو کے استعمال جائز نہ دے البتہ اضطراری حالت کے غیر استعمال جائز دی بات کر روان دے سپی حکم د نور زنور په شان دی خنزیر په باره کې امام نفس رحمت الله علیه فرمایي چې صرف د دې ویختونه फायदा اوچته شي او د وی په تور استعمال شي د خنزیر ویخته ډیر سخت وي ټیک ده مخکې زمانه کې به خلکو چې کله ستنه کې تارا چولو نو هغه ته بيده خنزیر ولا د ویخته استعمالولو ډیر او فقاو راي دا چې خنزیر نه څولاین دي ویختي نه پاتې مې استعمالوي خو امام نفس رحمت الله علیه دا راي دا چې دینه फायदा اوچته ول او د وی په تور باندې استعمال دا جایز دي استراری حالت کے استرار دسی چھ سڑے مرگ تنیج دیشی چھ دانا کی مڑی گی اور چھ دا شیز نہیں استعمالی یو اندامی زیکی گی دیتا استراری حالت ہوئی پا دے حالت کے حرام ناپاک اور خبیث چیز سرا علاج کولو سو حکم دے سمرا حرام چیزو ندی ناپاک تی اور نجس تی اور خبیث تی دے متعلق احناف و محتبی اور اجے کول قیدہ قولی دادا چھ دیر سخت ضرورت کے اور استراری حالت کے تدی چیزوں سرا علاج کول اور دوی پتور باندے استعمال جائزے خوگے کے بدو شرائط و خیال ساتے پہلا نمبر میں چھو ماہر طبیب در توی ڈاکٹر دیم دا چھ تجربے یاد مشاہدینا چې کم سړی دا بیماری تیر کړي دا شیزونه استعمال کړي غالب ګومان دا وي چې دې شیز استعمال سره اگر چې حرام دی خشیفه ملوی دی شي نه بیا ټیک دی گنجائش پکشتا دویم دا چې د حرام شیز نه علاوه د دې مرض لپاره د متبادل د حلال اور د تارا علاج بل طریقه موجود نه وي پوه شو به خبره بعضی وخت کې کسان ټلیفون وکړي چې دلته ډیلیوري کیس ته بلیډینګ نه بندیږي که شراب استعمال کو نو شراب خاله استعمالو چې نور د وینې دومره ساينس او ټیکنالوژي ترقی وکا ته ما غا شراب او بوتلو پسې ګرځي دا به وقوف خلک دي جی دا مې دې مریض ډاکټر وتري دا سره شراب مخامس کو یو سارس کدي سره د معده ټیک شي او پیغمبر علیه السلام حدیث دي چې حرام شیز کې شفا نشته بس خبره ختمه ده دا غا حالت کې چې کله خی یقین راشي او یو مسلمان دیندار ماهر ډاکټر ته توچا او زستا علاج دی بیا په کلار جوړي نور دا کم عام طبیبان دی یا ڈاکٹران دی یا سدی ڈگریان و سنی دی خبر تے اعتبار نہیں چھتا ٹھیک شو کنا ما تا یورز یو کس ٹیلیفونو کو وی مو یو ملگرے لیوانی سپیچی چلے مل خامخ کے وایا وی مولیان ورتویلی چھے تورے کامرے کے با کینی بار بنا روو سے اور اوبا تیارے کس کا مل خام اور ورتویلی چھے اوبا بنا استعمالی مل بیائی وی ڈاکٹران ورتا دا بیلی دی چھے رانا کی کینا اوبا رانا کس کا اور اوبا استعمالو چا خبر اومنو نموتی تا خو بیخ زکو بس کنه چې دا د ډاکټر میدان دی سره د مولا سکار دی نور خو در تکټ سر در کړی دی کنه اسی تاسو نه تاسو کوم چې ډاکټر په دې شي خپویږي که مولا خپوي مونږه چې مسله راشي طلاق مسله د لیونی راشي اول ډاکټر ته ځو چې مونږ ته میډیکل ریپورت راکړي د بعد به طلاق شوه نه شوه دا فیصله کو نه د لیونی سپی علاج کول خو ډاکټر کار دی خدا تمیزګر نه دی دا خو دوه خو بی خو بسې دوه ډیر خلک تباہ او برباد منځونه ورته برباد کو عملی برباد کو او موږ خلک خو یو چټر و کیږي به تویزونه د خوشي لګ خو نه غواړي نفل کوي تهجد کوي خو نه غواړي ډاکټر سره مشوره کوي ډاکټر ته دوی چې دا سم علاج نه دي دمګری دلا شبه پوښه چې دا څه اثر دی خو زموږ دي خو کار نشته دی اخر یو خو اسپه مردار شو 24 غټه بده تویزونه کا کوډه کا تویزونه کا
او د جادو کا وخل کی تباہ و برباد کو خل نہ خندنونی تباہ و برباد کو غص پہ خوی مردار کو اٹول وی الحمدللہ او دا علاقہ دس سپون خوی پاک اوسد پوجو بری خبر امان خو شریعت در تویل چی ڈاکٹر نے علاج جائز دین خو ز ڈاکٹر تا کنا علیم بدر تا وی چی ڈاکٹر تا تویل چی او دس ما کا وو ما استعمالوا چی کلا غا رپورٹ ڈاکٹر تا مفتی تا وی مفتی و گوری چی ڈاکٹر دیندار ہیں دے ماہر ہیں مسلمان یا ٹھیک تو استعمال کوا زبد میں نمبر مانی فتوی ور کو پری خبر مانی بو شو از مونگا کمزورتی ادب دی پوری در تا خبر ہوگا انا په پنځ باندې قاعده کولیه کې شراب خنزیر وینه د انسانانو او د زنورو تشه متیازې د کمی مرغې دی د کم بیټ دی یعنی تقاضا قضا حاجت خبیز او زریلی حشرات او د غرنګ د نریناو د پرسونی او د رخمو استعمال دا ټول په یو حکم کې لري چې کم ځکه ډیر زیاته مجبوری شي علاج نه نبی د استعمال جایز او د قران د آیتون ثابت انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اهل بغیر اهل به لغیر الله مردار حرام وینا حرامه خنزیر غوغه حرامه اور هغه شی چې غیر الله په نوم باندې ذبح کړی شي دا ټول حرام دی خو فمن اضطر غیر باغ ولا عاد کایو سړی استراری حالت کی مجبوروی به د استعمال کی خودورا ډیر نه چې خېټه ډکه کی دومره به اوخره چې ژوندې پاتې شي دومره اوخره چې شفا درته ملو شي فلا اسمع علی دې کې بیا ګنا نشتا او بل حد قران آیات ومن احیا فکنما احیا الناس جميعا چا یو نفس بچکو د سیده لکه ټول انسانيتي بچکو ځکه موږ وی چې کله ایمرجنسی حالت وینا ورکه یو سړی زندگی د بچکه د سیده لکه ټول انسانيت ته بچکو ها او اکثر دا چې کم بلډ بانک یې باندې غړ غړ دا آیات لیکلې وی ها اور بل فقی کی ادادا از ضرورات تو بیح المحظورات کل ضرورت راشی بیا چی کم چیزون من اوی غا جائز کرلی شی دی قیدی مطابق زان پوئی کی انسانی آزاو اور اجزاو دی علاج مختلف صورتون نن جدید دور سمو گا تیری گو کیڈنی ٹرانسپریشن رغل دی گردا یو نا بلتا چی کلیجی کٹ کی گی یو نا بلتا چی صحیح دا کنا وینا خو عام دا آزا یو نا بلتا چولی کی گی دی سو حکم دی زان پوئی کی انسانی عظمت اور تقدس د خطر بغیر د ضرورت د انسان یو جز نه هم انتفاع چتول د حرام دی او هر هغه جز چې غا د پیله انسان د ملکیت نه وځي هغه نه استفاده او فایده چتول د حرام دی البته ضرورت شدیده کې د انسانی اعضا سره علاج مختلف صورتونه دي کله د مړ انسان اجزا نه فایده وچتیږي ٹھیک شو دې طرف ته نشته خو یورپ کې اور د سریلانکا وغیرہ نیپال کې چې کله یو سړی مړیږي هغه وصیت کې ماسترګي ڈونیٹ شوئے او ما دا لسونہ ڈونیٹ کو ما دا گوتی ڈونیٹ کی ما دا ڈوکی ڈونیٹ کو بیا چکل اگر مرچی ستر گو نو بسی آلتا ایزان صرف ریجنو کی دی بل انسان راشی ضرورت یہ غیت آچے آدر توائم دل تمخ کی رزی جواندی انسان عزاونا فیدا ہو چھتا ول بیا دا عزا پا دو کسما باندی دی یا با توسوی ٹھیک شو سالیڈ لکا دا گوتی دا وغیرہ اور یا با لیکویڈ پا صورت کی بھی سیال بوی توی گی لکا بینا ٹھیک شو کنا لکه انسان وینه شوه او زنانه او کمی پی وغیره دی شوده وغیره د شوده په باره کې فقها او دلی کلی دي چې بالغ سړی د پره کچره به تور علاج د خزی په ضرورت راشي نه د استعمال جایز دی هغه بالغ د پره مشوم نه وي هلته بیا رضاعت ثابتیږي ٹھیک ده چې کله پته ولګي چې دی کې علاج دی نه بیا پکې گنجش تا دیو جن فقها او په دې پی باندې نور انساني اجزا هم قیاس کړی دي لکه وینه شوه چې دی بل انسان ته ورکولو اجازت شته دی او بل انسان د بشکیدو لپاره پی ورکول یا وینه ورکول دا اتیا ورکول دا جایز دی ولی چې دا دوه چیزونه کله بدن نه وځي فورا د دې کمه زر پوره کی وینه ورکې درو مشته کې ډاکټرانو وی چې وینه بیا سر دوباره سرکولیټ کیږي دا پوره کیږي نه چې په یو خزور کې 24 ګټو کې دنه دنه اسینې بیا د پینا ډکی شي پاتې شو هغه چیزونه چې غا سولید دي لکه ګوردا شو سترګا شو غوښ شو جبا شو غاخ شو دې سه حکم دي ندی پیوندکاری کې پیوندکاری پیوند سر کې اردو کې ویل کیږي دغه تا د چې کپڑے کې موږ سه یو ځای وښلي کې به و غندو ٹھیک شو کنه نه د دې ته اردو کې عام طور باندې اعضا کې پیوندکاری ویل کیږي په دې عنوان باندې ندی په باره کې خالص سیف الله رحماني صاحب انډیا ولا یو لوی عالم دی هغه به خلاصه ذکر کړی مغه درته وایم د اعضا او پیوندکاری کې چې کومه طبي طریقه ایجاد شوی دا هغه کې د انسان
توهین نن سبا نشته دی دیو جنا دا جایز خو شر داده چې دینه مقصود یو مریض ځان بچ کولی دغه زندگی بچ کولی نمبر 1 یا د یو انسانی یو عام جسم منفعت واپس را ګرځولی مثال په تور باندې سترګو کار پرې خې دی ته د بل انسان سترګ را واخلې دی ته وا چې د سترګ ټیک شي نه ټیک دی اور دا غرنګ اوریدو غوږی خراب دی بل انسان نه پرده را واخلې دی ته وا چې دی کې خیر دی گنجائش دی شی یو شر داده دویم دا چې حاذق طبیب ماهر ډاکټر درته وای مسلمان دیندار ماهر ډاکټر دا درې قیدونه یاد ساتي مسلمان وی دیندار وی او ماهر وی دا درته وای چې دغه صحت او غالب ګمان چې صحت په ملوشي د غیر مسلم او اعضا هم مسلمان استعمالولی شي د کافر سړی سترګا غوغ غاخ دا استعمالولی شي د مړ سړی مړ جسم د غنا اوزو اخصلو د پاره اندام رخصلو پر زوري دادا چاغي په زندگی کې غي نه اجازه تراواله چې ته خاصه قبر تراوانی کنه خدای شي ما تراګه ټیک ته یو اجازه ده زوري دي ولی چې غا خپل جسم مالک دي چې چاته یو اندام ورکی نو ټیک دي ها دی ورساو نه به اجازه اخصل ضروری وي ټیک ته کنه دا ډیر په مجبوري حالت کې دا نه چې تاسو یې عام حالاتو کې دا ټیک دي دا اله چې کله د انسان د بچکیدو یقین وي چې دا دینه راوخلو دي ته ولګو دا ټیکيږي عام حالاتو کې د دې اجازه ته نشته دي دغه د انسانانو توهین نه دا لښونه بخرسي کې ته به مړې خغې چې سار ورته نه بوي څه چاله چا وړې خرڅ کړي دي پنجاب کې حکومت غدل ته الحمدلله اوسه پر الله کرم دی یا شروع شوه نه دي ټیک دي کنه نو ازاو خرید او فروخته شوافه او حنابلاو بنسبت ټیک دي انا په بنسبت ډیر سخت مجبوري په حالت کې اخستل شي خو خرڅول بیان هم حرام دي اې د پډریان ورته خرڅي ٹھیک ہے کنا حرام دی ٹھیک ہے یو پینځه وخت پودر ودا پر گوردا خرڅ کی ظالم او چې چا کې ورګه غام برباد دی پودری بس ګولا گوردا وی یا غاسم برباد وی ٹھیک ده کنا خپل هم برباد شو چې چا ته ورګه ولا غادم برباد کو نو دا ازخه ځکه دا ویني خرڅول حرام دی ها چې سړی دا بلډ بینک تر شي جی زمانه یو ټریپینه والا او 1000 روپیا کدا حرام دی ویني خرڅول ها تا اسپیټال کې مجبوری ده شتانه بینک ولې در به خرڅي دا تستا مجبوری ده تی خصې چې ته ګناګار نه خوغه ده پر دا پیسې خستل حرام دی بلا مسئلہ دا ضبط تولید اور اسقاط حمل ابورشن کول بچے غرزول ٹھیک شو دا اهم مسئلہ دا نسبا نو یو معاشی یا اقتصادی یا دا بل دا مضموم سوچ باندے دا بچو پیدائش کی وقفہ کول چیرہ دو بخوری سا دو تا بریزا کمزے نہ ملے گی دا بس سملوم کمزے ارزی نو وقفه کول یا ارزی یا مستقل بندش کول رګونه کټ کول یا دیتا ټانکی لگاول دا مختلف نسبندی وغیرہ دا حرام دی اور دا الله رب العزت د صفته رازقیت نه انکار کول مترادف دی الله پاک اعلان کړي ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق تاسو بچی مکه تلوی د رزق د وجینا چې یره دوب سخوري د معیشت وجینا نحن نرزقهم رزق دیوتا مونگا ورکو و ایاکم سر دیوتا نا تاسو ته هم در کوم ان قتلهم کانا خطعا کبیرا اور کچا دا مشومان قتل کو دا ډیره لویا گنا دا درنا گنا دا غٹا گنا کبیرا دا بیا هم کچره مور یا د بچی صحت منظور نظر وی ګور دو شیزونه کې کونجه شته یا چې دی خزی حمل شو د دې حمل وجنه مخکې مشوم ته نقصان دی مخکې پیدا شوه دی اور یاد دی مشوم د پیدائش وجنه دی خزی ته نقصان دی د دوا علتونه پکې وی اور یاد چې د نور بچی ور کوټی دی دغه وجنه غې د توجه نشي ور کولې اور یاد تربیت کې مشکلات وی یاد زمانه د فساد وجنه د مشومانو د ګمرکی دو خط شوی نه په دې صورت کې بیا عزل کول جایز دی عزل دی ته ویل کیږي چې انسان کله خپل کورول نشری حجت پوره کړي چې کم منی د غبار او غرزي رحیم تر منی پرې نه دی د شریعت په اصطلاح کې غزل عزل ویل کیږي سې شو ځان بار ډیسچارج شي یعنی سپم بار او غرزي یوټرس ته پرې نه دی ټیک شو کنه اور یا مصنوعي طریقې سره چې کم منی دا رحیم ته رسیدونه ایثار کیږي د پر کونډم استعمالول ٹھیک شو کنه کونډم عام طور باندې ورته خلک ساتي وي د دې استعمال گنجائش تدې اور یا په نورو طریقو سره د وینو سره علاج کول د دې استعمال گنجائش تدې دا حکم په هغه وخت کې دی چې کله نطفه رحیم کې ټهراو شي او سر اعضا جوړ شي قدیم فقهاو په نسبت باندې په دې صورت کې اسقاط حمل اجازه نه دی ورکړې البته فتاوی عالمگیری لیکلی دي چې وا اما فی زماننا یجوز علی کل حال و علیه الفتوا دی باندې ځان پوي کی چې 120 دن پورې سالور میاشتو پورې مشوم کې سانوی رغلی
چې کله سلور میشتو پورا شي کنه غه هارت بیټینګ شروع شي او چې کله د مشوم د زړه دړکن شروع شو دا ژوندې دي اگر چې نور عذابی مکمل نه وي ها غوتو کې گروت شروع وي سر باندې وختي شروع وي سترګې پوزي جوړيږي خو چې کله د زړه دړکن شروع شو د دې کې روح راغلو نه چې روح رالو اوس دینه پس کته ابورشن کې اس کته حمل کې د قتل مترادف ته قتل برابر ګناه ده او دینه مخ کې مخ کې سلور مشتنه مخ کې مخ کې نغه کې یو مسلمان دیندار ماهر ډاکټر یا فیمل ډاکټر حضرت دا وی چې مشوم صحت ته خطره ده یا د خزي صحت ته خطره ده نو بیا پکې گنجائش شته ده خوده کې به میډیکل ریپورت پکار وی لکه تاسو مخ کې چې مفتی بالا فتور کې چې کړه دی باب کې میډیکل ریپورت راشي په دې خبره مې پوښ دلته یو مسله ده سره غلی و یو زنانه و هغه ابورشن کولو ریپورت یې ماته راوړو چې د مشوم مزور ده نو میډیکل ریپورت یې راوړو نغې کې چې میډیکل ریپورت موږ وکړو او ما تر خیاله چې سالور میاشتو نه کم وو خو بچی مزور خپې نه وي که سری نه و کله سنی نه و که سری ورکوټی و د سری ورکوټی دا لیونی وي نه ما ورته وی دیر میډیکل ریپورټ خو زه سټډي کوم خو دا زما کار نه دی نو بیا یو فیمیل ګینی سپیشلیسټ وه هغې ته ما د هر څه ورسپ یو نمبر به ډېر په مشکل پیدا کړو بیا ما ورته وی سیسټر داسې یو مسله ده هغې کې چې موږ فطور کوو هغې ستاسو د ریپورټ په کار دی نو هغې ته ما ټول هغه ریپورټ میډیکل ریپورټ واټسپ کړو اغه چلته وکټلو نو ګاین سپیشلیست غیمتو چې د مشوم خودی یقینا معذوره اور دا د سالور میاشتو ندی ماتر خلا درې کا سالور افتو نو مرته چې اوسل د کیبورشن مسله ده مو خودا فتوونو شور کولای سم پر استاسو ریپورت نیو رغلی اغه چا په سټیک ته کولی شي بچی غیرالو ناغي ولا وایس میسجو مس بیا ما هغه کس تفونو کوم لبزو سی لري بیا یو کس راغلو د در لیفتاته اغه د وو میاشتو مشوم وو میاشتخه خو ډاکټرانو ورته دا ویلو چې دا مشوم چې پیدا شو نه دا مفلوج دی دا په فلوج دی لکه پولیو افیکټ دی دا مخکې نه دی خپل سونه کار نه کی بداو په ځای باندې پروت وي امریکن ریپورت یې ماته راوړو مور ته مې دی کې اوس موږ ته د ډاکټر نه تاسو کول ضرورت ځکه نشته چې وو میاشتو دی چې وو میاشتو خو ژوندې شو کنه اوس د دې ابورشن کول اسکا ته حمل د قتل برابر دی موږ دا ګونه په خپل سر نشو خستل هغه ما دوی دا پیدا شي دی په خدمت سو کوي نه مور ته ګوره دی کې دوه خبرې ولا مولې کلی چې اکثر میډیکل ریپورت کې دوی چې معذور دي چې کله پیدا شي ټیک ټاک ته وي کله چې الله پاکي ټیک درکی میډیکل ریپورت غلطی دا پټه خزانی دي اور څه دا الټرا ساوند هو څه قران ټکه نه دیږي دی وی ماغه بو وی ډیر دو ویری چې خزوی به نر پیدا شي ډیر و چې نر دی بیا د مشومه پیدا شي نه سیدا کنه دا تاسو سره شي کنه دي شي دی و چې نه دا یو زونی شي دی یقیني نه دی قران ټکه ونه غنو ساينس ته خو ساينس دونه تکړه نه دی بس یو ضرورت دایره پوری موږ دینه استفاده کولی شو بل دویم دا چې جنت تل غواړي کنه غواړي دا تاسو مونږ کو یو تل غواړم او ما پیژنو مل مو پلا خدمت خو تا نه کړې خو دا غرق نه کا دا ټول مرزه وته چوت کړې خو کدا پیدا شو دي خدمتو کې کیدی شي دی و چې نه د الله په کو بخي د الله باندې خو دې کنه الله پیدا کړې دي او رغلی د سيدي علماء د لیکلي دي چې کم سره د خپل معذور بچو اولاد خدمت کوي الله پاک دې سره وادي دي ته اجر ور کی او ملو کې په الله پاک درته معذور زوی در کی څومره رزق ته غو خپل رزق کوي او ته به خدمت کې ساو ساو کور ولا جنت ملويږي په دې باندې مل دا وڑا سودا د چلک تکلیف تیر کې او جنت درته ملو شي دا کنه دا ما بیا ما کنوینس کو پوي شو بدی خبره بدی وي بس نه کوم یګنی ما غنیت کړو سبا روانو خو بس تر ته خبر یو کې بس نیکو زما په دې خبره به پوي شي دا دوه واقعیتونه بس تاسو یو خلاصه ځان ته خپل باندې اخص کې د فقها او ذکر کړی الکوهل کوم دوانو کې ملو دغه استعمال سدي شراب برابر خبره ده تانګور نه جوړی ده بل سنه لو العبد پر استعمال حرام ده شراب اوس کوچ لک سور کی شو سور کنه جانم ته ځان جوړ کو قید غرق نه کا پوښ په دې خبره باندې خو د انګور او د کجورو نه علاوه نور شیزونو نه کا الکوهل جوړ کړل شي اور کیمیاوی ضرورت ده پر کیمیکل ضرورت ویغه دواینو کې استعمال شي نو اجازه تشتا ده گنجش تشتا ده نو نن سبا دور کې چې کوم دوینو کې الکول میلاو دي دغه استعمال جایز دي اوس چې کوم سپری رزي هغه کې لیکلی وی الکول 0.04% صحیح ده کنه دا خلک یاره دا استعمال جایز دي که جایز نه هغه کې چې کوم الکول استعمالي کې غاده کجورو اور د انګورو نه دي جوړ حرام خدا ته وړه دي کنه ها نور دي کیمیکلز دي اور غاده کې سره دي د پر پریورزیشن د پر چولې چې دا خراب نشي پریزرو وي یعنی محفوظ وي اوغه انتهې کم مقدار کې دي نغې کې گنجائش تدې لحاظ سپری استعمال سدي ټیک دی په دې خبره باندې پوښښو انساني لښونو باندې تجربه کول دا ډېر زیات ظلم دی دا کوم میډیکل کالجونو ولي زلمان دلته نه پنجاب کې او دا ملتان کالج کې دا کیسره غلې
چې مړې بخل کو دفن کو سرلاړې مړې بنو نو کالج ول خپل یو او کسان ستلی و داندې ستلی و بس غو به د مړې ربار کو شپې بور باندې دو لیبرټری کې اپریشنونه وکړو سهار بیا په چت باندې ورزول دوره به دوباره وی دفن کولونه آیا په د مړې باندې د دې چې کم تجربات دي باندې کول دا جایز دي کنه جایز دي باندې بحث کو صحیح ده کنه او یا چې کوم پوسټ مارټم کیږي پوسټ مارټم باندې علماء دلی کلی چې د قتل نه پس کچرې پوسټ مارټم باندې پولیس نتیجې ته رسیدي شي تحقیقي ټیم بیا دې کوي او چې نشي رسیدلی دا بیا حرام دي د انسان ګستخی ده ښه او حدیث کې راغلی پیغمبر اسلام اعلان کړی دی کسر عظم المیت ک کسر عظم الحی فی الاسم د مړی اډوکی متول ګنا کې دسې برابر دي لکه د ژوندۍ سړی اډوکی متول حدیث دی ښه نو دیو جنا پس ژوندۍ سړی تحقیر و تزلیل اور غدا تکلیف اور کول دا ممنوع دی نچ ژوندۍ تور کول ممنوع دی مړی لاش تور کول ممنوع دی ا دغه رنګ د انسانانو لاشونو باندې تجربات کول دا حرام اور ناجایز دی تجربات اور پریکټس د پر پلاستیک ماډل د جوړ کی دومره جدید ټکنالوژي دور دی پلاستیکی لا جوړ کا غدا شلی ګنڈی دی کنه سره مخ کار دی خو انسانی آزاد نه کی اور یاد سی دو کی چې کله حقيقي اپریشن وی ندا طلبه د ځان سره بوزي اپریشن دوران کې ورته خي چې دادا کار کول دي طریقې سره دویمه طریقه دریم دا چې بیا ورته ویډیو خي ویډیو سره د ضرورت مسله حل کیږي خامخه یو انساني لاج باندې تجربه کولو او یغه لاج لولو ضرورت نشته دینه ځان ستل ضروری دي البته که یو حیوان باندې تجربه کی نه استعمال کی سه حرج نشته لکه قبیل د حبیل د لاش د فن کولو د پره یو کرغه خپل زندگی قربان کا اور هغه تجربه د دې پر غټ دلیل دی هغه وکیا څه سمه کیته د شکل قبیل او حبیل خپل کې نکاح اختلاف رالو نه قبیل لګیا شو حبیل قتل کو نه قبیل به دا کار کولو چې د حبیل ولا لاش پر خصه دی به ګرځول کله غرت وړه کله زګل وړه کله کور تر وړه چې دې سره سو کوم دا خپل ور خو ممړ کو خو دې لا سره سو کوم نو یو روز د لاش روبه سره کو نه بار چې رالو نه دوه کرغه خپل کې نه خطرې به دا ورته ودرې چې دا وړه سکی نو خپل کې جنگیدو د یو کرغي مړ کو چیو کرغی کله مړ کو نه بل لګیا شو پنجو سره کند وې استله او د بل کرغی ور واچولو او به ور باندې خپل سره خټه واچولې نه دي ځان سره د قبی سو شو چې ما نه د زنور خدای دا خيار دی خپل جنس مړ کو غاده فنکی او ما سور جو شه د ورور ور لاس ګرځوم دا ما ته پته نشته نه حبیلی کندې و کنه سره د حبیلی پکې دفن کو نه د انسان دفن کول د یو فطرتي نظام دی نه ګوره دلته کې یو کرغه د بل کرغه قتل صرف مړې دې پر وګو چې دې ته لار ملو شي نه دیو جن فقاو دې کلی دې چې کچرې په مینډک باندې چیندک باندې یا چرګ وغیرہ باندې کده میډیکل سټوډنټ تجربه کې نه غي کې گنجائش تا دي خو دې انساني لاش استعمالولو اجازه ته نشته دي دې کې د دې توهین دې په دې خبره باندې پوښي الله رزه مو تاسو ته باندې عمل کولو ته نه سي الله